په حدیث کې یو ذکر راغلی دی او هغه ذکر چې څوک سحر او ماښام اوه کرتې کوي نو الله رب العالمین به د دې بنده دا ټول کارونه برابر کړي. الله رب العالمین به کافي شي. دا ټول کارونه چې دته مشکلات پکې جوړ شوي دي په کومو کارونو کې دغه کارونه به الله سم کړي. ډېر خلکو یې زما کارونه سمې نه خوري، الله به کارونه برابر کړي. په څومره کیسونو او لانجو کې چې دا راګیر دی د لانجو نه به الله راوباسي. په کوم شي کې چې دا فساو شوی دی دغه شي نه به الله راوباسي او کار به الله او مسلې به الله حل کړي. او په حدیث کې دومره پورې راغلی دي که دا ذکر په یقین سره وکړو که په یقین سره نه یې کړی په دواړو صورتونو کې به الله رب العالمین د ده لپاره کافي شي. عن ابي الدرداء رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ابي الدرداء رضي الله تعالى عنه فرمایي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دي من قال في كل يوم څوک چې هر ورځ حين يصبح وحين يمسي سحر او ماښام دا ذکر کوي چې حسبي الله لا اله الا هو عليه توکلت وهو رب العرش العظيم 7 مرات وکرت دا کوي دا ذکر. نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي کفاه الله عز وجل همه من امر الدنيا والآخرة. الله رب العالمین به د ده د ټولو پریشانو که هغه دنیوي پریشاني دي که هغه د آخرت پریشاني دي د دې ټولو لپاره به الله کافي شي. دا ټول کارونه به الله برابر کړي. او په یو بل روایت کې داسې راځي چې صادقا کان او کاذبا که دا ذکر په یقین سره کلی یا که بغیر د یقین نه کلی په دې دواړو حالت کې به الله رب العالمین د ده د دې کارونو لپاره کافي شي او د ده دا کارونه به الله ور برابر کړي او د ده دا پریشانۍ به الله ختم کړي. دا به د دې لانجو د دې پریشانونو الله رب العالمین راوباسي.